راځم اکسېل ته دا لیکنه مې وکړله لازم چې وایو سیو د سیو په مرسته باندې کولی سي یو لیکنه په کمپیوټر کې په دایمي ډول باندې څنګه کو سیو کو یا ثبت صحیح ده ولې ثبت کوو ځکه کمپیوټر چې دا دوه ډوله میموري لري یو چې د ولټایل میموري د مخکې مې درته ویلي وه بله کومه میموري ده نن ولټایل میموري هغه میموري ده چې که برق موجود معلومات ساتي که کله برق کټ شي بیا معلومات له منځه ځي صحیح ده لکه ریم اوس دا کومه لیکنه چې موږ کوو دا ټوله چېرته ده په ریم کې د نن ولټایل بیا هغه میموري ده چې که برق وي او که نه وي ټول معلومات یې څنګه کړي وي ساتي یې لکه ښه مثال یې چې ده هارډ ده نو دې په خاطر باندې چې دا معلومات په ریم کې وي او د ریم نه مطلب هارډ ډیسک کې سیو کړو چې بیا له منځه لاړ نه شي که کمپیوټر بند کړو یا بجري لاړه شي مثلا دا معلومات مو ختم نه شي نو په دې خاطر باندې موږ د څه شي نه استفاده کوو د سیو نه راځو مثلا دا لیکنه ده دلته لیکنه کوم عمر په نوم بیا راځم ورته وایم سیو کله سیو باندې کلیک وکړم دې ځای کې به تاسو یو ځای ورته انتخاب کړئ مثلا کوم ځای ورته انتخابوم ډیسکټاپ صحیح ده د چا په نوم یې سیو کړئ فرض مثال د احمد په نوم بیا سیو باندې کلیک کوم کله مې سیو باندې کلیک وکړو ګور د احمد په نوم ما سره فایل څنګه شولو چې ښکار وخت مې کار څه کولی شم دې ځای نه څنګه کړمه خلاص کړم پوه شو دې باندې که چېرته مثلا داسې وي چې دغه فایل مو ډېر څنګه وي مهم وي یعنې تاسو غواړئ چې دا فایل مو هر څوک ونه ګوري نو بیا موږ کولی شو د سیو لارې نه په دې فایل باندې څه ولګوو پاسورډ ولګوو ورکې مو ویلې که نه دي ویلې ګورې لکه څه ډول مثلا په دې ځای کې راځم دا لیکنه کوم بیا راځم په چې باندې کلیک کوم سیو کله مې سیو باندې کلیک وکړو عین لکه په ورډ کې مو پاسورډ ورکولو دلته مو هماغسې پاسورډ ورکوو راځم یو نوم ورکوم فرض مثال د چا په نوم باندې احمد که چېرته تاسو ځای انتخاب نه کوئ د اکسېل ورډ د اپس څومره پروګرامونه دي دوی ټولو فایلونه په ډیفالټ ډول باندې چېرته سیو کېږي ډاکومنټ کې یعنې بیا یې غواړئ چېرته به وي ډاکومنټ کې که د ډیسکټاپ باندې د احمد په نوم سیو کوم بخښئ دلته اکسېل درته انتخابومه ده د احمد په نوم یې سیو کړل راځم چېرته ټولز سب ټولز کې چېرته ځم جنرال آپشن ته کله چې جنرال آپشن ته راشم عین لکه هماغه شکل په ورډ کې دوه پاسورډه غوښتل او دلته څو پاسورډه غواړې دوه یو اوپن پاسورډ ده او بل چې دی موډیفای پاسورډ ده دا د خلاصولو لپاره ده او دا بیا د تغییراتو راوستلو لپاره ده مثلا اول پاسورډ زه ورکوم جان دوم پاسورډ چې ورکوم خان یو شانې م ورکولی شي خو که بیل بیل وي ښه خبره ده صحیح ده ځکه بیا که اول پاسورډ چاته وشي بیا خو دوم کومه فایده نه شو دوم بیا خلاصولی شي نو اول پاسورډ مثلا زه عمر ورکوم او دوم پاسورډ چې ورکوم جان اوکې کله مې چې اوکې کړلو یو ځلې به اول پاسورډ کنفارم کوي عمر بیا به دوم پاسورډ کنفارم یا تصدیق کوي جان اوکې کې بیا سیو کوي کله مو چې دا سیو کړلو راځم وکړله هلته مو ځای بیخي بل ځای انتخاب کړی دی اډینس په نوم باندې ځای انتخاب کړی خیر راځم سیو ته چېرته سیو کوم په ډیسکټاپ باندې ډیسکټاپ نه وروسته راځم دلته چېرته انتخابوم جنرال آپشن پاسورډ ورکوم عمر او جان اوکې عمر بل ورکوم چې جان اوکې دلته یو نوم ورکوم فرض مثال د چا په نوم باندې سیو کوم احمد سیو کله مو چې دا فایل سیو کړلو څو پاسورډ مې ورکړل دوه اوس ګورئ کله زه فایل خلاصوم د احمد په نوم فایل اولنی پاسورډ خو دا حتمي ده یعنې دا معنا چې دې پاسورډ نه بغیر هېڅ امکان نشته دا لیکنه څنګه شي خلاصه شي صحیح ده او که چېرته مثلا غواړم چې دغه لیکنه څنګه کړمه خلاصه یې کړمه نو اول پاسورډ به ضرور څنګه کوم ورکوم به مثلا اول پاسورډ ورکوم عمر اوکې کله مې چې اول پاسورډ ورکړل اوس دوم پاسورډ اختیاري ده یعنې دا معنا چې دوم پاسورډ زما په اختیار کې ده که چېرته زه غواړم چې دې لیکنه کې مکمل ډول تغیرات راولم نو دوم پاسورډ هم ورکوم مثلا دوم پاسورډ چې و جان کله دا پاسورډ ورکوم اوکې کوم اوس مکمل ډول زه په دې لیکنه کې چې راوستلی شم تغیر یعنې دا معنا چې که کوم تغیر کې راولم هغه تغیرات کولی شم څنګه یې کړمه سیو یې کړم ګورې مشکل نه جوړوي صحیح ده ځکه په دې خاطر باندې چې دوم پاسورډ مې ورکړی دا سیو او که چېرته زه غواړم چې نه دا لیکنه یوازې د لوستلو دپاره خلاصوم نو بیا اول پاسورډ ورکوم مثلا عمر اوکې خو دوم پاسورډ چې د هغه بیا نه ورکوم بیا په چې باندې کلیک کوم ریډ اونلی یعنې دا لیکنه خلاصوم خو یوازې څه شي لپاره لوستلو دپاره کله چې دې باندې کلیک وکړم لیکنه خلاصه شوله خو یوازې څه شي په خاطر دی بر سر باندې لیکلي دی ریډ اونلی که چېرته مثلا تاسو تغیر کې راولئ فرض مثال دا تغیر مې کې راوستله خو چې کله دلته راشئ سیو باندې کلیک وکړم وګورم ماته وایي دیس فایل از ریډ اونلی وایي دا فایل یوازې څه شي لپاره ده لوستلو به ته نشئ کولی دې کې تغیر راولئ کولی شي بل نوم باندې بل چېرته سیو کړې خو د تا په اصلي فایل کې هېڅ تغیر نه راځي مثلا دا وګوره دا بل فایل باندې سیو کولی شي بل نوم باندې اصلي فایل مو خلاص کړي په اصلي فایل کې به مې هېڅ تغیر نه وي راغلی احمد په نوم فایل باندې ډبل کلیک کوم دلته پاسورډ ورکوم فرض مثال عمر یا جان اوکې وګوره په اصلي فایل کې کوم تغیر شته نشته ولې چې دوه پاسورډ مې نه ورکړی صحیح ده یو بل آپشن لرو ریډ اونلی ریکمانډډ په نوم باندې ریډ اونلی ریکمانډډ دا کار کوي فرض مثال تاسو سره یوه لیکنه وي
مثلا دلته راځم یو لیکنه کوم داسې جان په نوم باندې دا یو لیکنه شوله ځوان چې دا مهمه لیکنه د هر وخت باید دا ریډ اونلی خلاصه شي څنګه خلاصه شي ریډ اونلی اوس یو وخت داسې راځي چې دا مې سیو کړې وي ډیسکټاپ باندې ډیسکټاپ باندې مې بوک 1 په نوم سیو کړله هیڅ فکر مې نه وي دا لیکنه همدغسې څنګه کړمه خلاصه کړم او تغیرات دې مانه کې راشي د دې په خاطر چې ما ته اوس کمپیوټر یادونه وکړي یا ما ته کمپیوټر را یاده کړي چې دا لیکنه باید د ریډ اونلی خلاصه کړي نو دې لپاره موږ یو آپشن لرو ریډ اونلی ریکمانډډ په نوم څه ډول ده ګورئ اول یو لیکنه کوم په دې ځای کې مثلا عمر راځم چیرته فایل ته فایل کې بیا چیرته راځم سیو کله دا لیکنه زه سیو کوم مثلا په ډیسکټاپ باندې دلته اعلان راځم چې باندې کلیک کوم جنرال آپشن دا ټیک مارک لګوم اعلان دی ریډ اونلی ریکمانډډ ریډ اونلی ریکمانډډ دا معنی چې کمپیوټر د هر وخت ماته را یادوي چې دا کمپیوټر باید څنګه خلاص کړم دا لیکنه ریډ اونلی وکي کوم بیا سیو کوم کله مې دا سیو کړلو وسو ګوره کله چې دا لیکنه زه خلاصوم کمپیوټر ډایرکټ ماته میسج راکوي ولې لیدلو د دې په خاطر باندې ما باندې تاکید کوي یا ما ته را یادوي چې دا لیکنه باید څنګه خلاصه کړي ریډ اونلی خلاصه کړي اوس بیا دې ما اختیار ده دغه راته یاد کړله خو اوس مې اختیار خپل ده که مې چېرته غوښتل چې تغیرات کې راولم نو څنګه یې کومه نو او که مې غوښتل چې نه یوازې د لوستلو دپاره بیا څنګه کومه یا زه قاعده د خبرې سره موافقت کوم یعنې دا معنی دی پر مانه دا غوښتنه کوي چې بوک 1 اکسېل should be open as read only وایي دا باید څنګه خلاص وي ریډ اونلی که یس باندې کلیک وکړم دا وګوره باید چا ولیکل ریډ اونلی او هیڅ ډول تغییر به دلته نشم کې راوستی که تغییر کې راولم او سیو کوم دا وګورم this file is read only پوه شو کیسه باندې مې مشکل خو نه وي کې دې نه وروسته بیا راځم او که چېرته مطلب تاسو غواړئ دا میسج دې نه راکوي کولی شئ دلته راشئ بېرته سیو اس ته هماغه میسج ترې نه لرې کړئ ګوره جنرال آپشن ته راځم جنرال آپشن کې دا ټیک مارک لرې کوم اوکې بیا دلته یو نوم اوس په اول کې ریډ اونلی خلاصه کړې ده ځکه نشو کولی شئ لرې یې کوم اول کې به راشئ دلته راشئ دې باندې ډبل کلیک وکړئ دلته دا میسج ورته نو کوئ دا معنی چې ریډ اونلی دې نه وي بیا کولی شئ دې ځای نه ورته لرې کړئ سیو اس نه وروسته راځم جنرال آپشن ته دا ټیک مارک ورته لرې کوم اوکې کوم یې سیو مې کړله ریپلیس کله مې چې ریپلیس کړه وګورئ اوس به میسج نه راکوي صحیح ده بل څه ده always create backup backup دومه کاپي ته ویل کېږي چې ته ویل کېږي دومه کاپي خو د دومې کاپي سره فرق شته یعنې کاپي سره د بیکاپ فرق شته هسې خو کاپي کولی هم شو فرق یې دا ده چې یو خو دغه بیکاپ د دې لپاره چې څومره نوي معلومات ته په دا زاړه ډاکومنټ کې اچوې په بل ډاکومنټ کې وخت په وخت باندې خپله چینج کېږي خپله بدلون کې راځي وخت تېرېدو سره او بله فایده یې دا ده چې بیکاپ په اکثره ځایونو کې په اساني سره وایرس هم نشي ولی صحیح ده نو که زه اوس دلته راشم او مثلا په سیو کې ورته ووایم سیواس کې دلته ورته وایم چې مثلا جنرال آپشن always create backup دا معنی چې دې فایل نه د هر وخت شی جوړېږي بیکاپ یا دومه کاپي دې ترې نه جوړېږي سیوې ته به یې اوکې کړه اوس به یې دې نه دومه کاپي جوړېږي خو که چېرته مثلا دا خو ډایرکټ جوړه شوله خو که چېرته جوړه نه شي تاسو کمپیوټر کې بیا کمپیوټر د سر نه سټارټ کې حتما به جوړېږي صحیح ده او دې نه ډایرکټ جوړه شوله اوس څومره لیکنه چې زه په دې ځای کې کوم هغه لیکنه به ټوله په بیکاپ کې څنګه کېږي خپله به ځي مثلا دا لیکنه د نوې لیکنه مې وکړه دا نوې لیکنه هم ډایرکټ هغه بیکاپ ته ځي خو بیا درته که لاړه نه مثلا یا دا بیکاپ نه راغی بیا به کمپیوټر د سر نه څنګه کوي ورته ریسټارټ کوي به صحیح ده کله کله چې داسې رانه شي بیا به تاسو دا ولې کار نه کوي بل څه در سره سیو آز ده شاید در سره سیو آز د سیو آز په ورځ باندې موږ ډېر کارونه کولی شو مثلا اوله وظیفه خو دا ده چې یو فایل په ډېرو نومونو باندې په مختلفو ځایونو کې د کمپیوټر سیو کولی شو دا اوله وظیفه ده دومه وظیفه یې دا ده چې مطلب په یو فایل باندې چې موږ د سیو لارې نه پاسورډ لګولی وي هغه کولی شو بېرته د سیو آز له لارې نه له منځه یوسو دا دومه فایده شوه صحیح ده درېیمه فایده یې دا ده چې مثلا که یو اصلي ډاکومنټ وي تا سره ته غواړې سپېرټ کې تغییر راولې خو په اصلي ډاکومنټ کې د سیو نه شي بیا هم د سیو آز نه کار اخلو مثلا اول خو راځم یوه لیکنه کومه دا په دې ځای کې راځم فایل باندې کلیک کوم بیا سیو مثلا چیرته سیو کوم یو ځای کې مثلا ډیسکټاپ باندې چا په نوم باندې سیو کوم عمر سیو اوس همدغه فایل زه غواړم بل ځای کې هم سیو کوم نو راځم سیو آز باندې کلیک کوم بل یې چیرته سیو کوې فرض مثال ډیټ یو باندې چا په نوم باندې سیو کوې خان دا وګورم بل ځای به ما سره سیو شي دلته وګورئ هماغه یو فایل ده دلته د عمر په نوم باندې ده او په ډیټ کې د چا په نوم باندې وي خان په نوم باندې نو دې فایده دا څه کوي یو ځای نه څوک ډیلیټ کې بل ځای کې به څنګه وي را سره تیار به موجود دا وګوره دلته اوس سره هماغه فایل لري په یوازې نوم به بدل وي او ځای به بدل وي دا یو فایده ده بله فایده یې دا ده چې مثلا دا د عمر په نوم باندې فایل ما خلاص کړلو په دې کې مثلا څه تغیرات راوستل فرض کړئ دا لیکنه مې لږ څه راته بدله کړه مثلا دا مې زاهد ته چینج کړله کنټرول انټر دا مې زاهد باندې بدله کړله او یو رنګ مې مثلا په دې ځای کې ورکړلو ساده داسې اوس زه غواړم چې دا په اصلي فایل کې سیو نه شي بل ځای کې راته سیو کړم نو راځم څه شي کې کلیک کوم سیو آز کله سیو آز باندې کلیک وکړم چېرته سیو کوې مثلا په دې ځای کې نوم ورکړئ ډیسکټاپ باندې د چا په نوم باندې سیو کوې فرض مثال دا د خان په نوم سیو
کله مو سیو کړه دا وګورئ په اصلي فایل کې مو اوس تغیر نه وي راغلی وی ګورئ په اصلي فایل کې تغیر شته نه که دا فایل وګورئ دا فایل سره خلاص کړئ دې کې به تغیرات راغلي صحیح شوه مشکل خو نه وي کې بل دې ځای نه تاسو کولی شئ چې راشئ اکسل ته سیو از مثلا تاسو یو فایل باندې پاسورډ لګولی وي یو فایل کومه دا فایل شوله په دې باندې اوس شی لګوم یو پاسورډ راځم سیو ته سیو لرنه مثلا ډیسکټاپ باندې سیو کوم د بوک 1 په نوم باندې د جنرال اپشن کې یو پاسورډ ورکوم عمر ضرور نه دی بل پاسورډ ورکوم دا یو کاپی ده عمر اوکې به سیو کوم کله مې دا سیو کړل اوس وګورئ هر کله زه دا کنه خلاصوم حتما دې مانه شی غواړي پاسورډ غواړي کومه ته څوک دا پاسورډ لمن زیر سناول او پاسورډ ورکې داخل بسې داخليدل نو ورسته بیا چیرته راشي سیو استا په سیو از نو ورسته بیا ماغه جنرال اپشن ته لاړ شي جنرال اپشن کې به دا پاسورډ ختم کړي بیا به اوکې کوي سیو یې کله سره مو سیو کړل یس دا مو سیو کړل اوس وګورئ دوه ور به مانه پاسورډ نه غواړي صحیح ده په دا هر څوک نشي متولای مثلا اول باغه پاسورډ ورکړي داخل سی بیا سیو اس کار کوي داغه پاسورډ داخليدل نو مخکې سیو اس کار نه کوي صحیح ده مشکل خونه کې لري بل څه د اوپن د اوپن په مرسته بیا موږ کولای شو یو فایل موجوده فایل څنګه کو خلاص کو مثلا دلته بوک 1 په نوم باندې ما سره یو فایل ده که زه اکسل کې راځم او هغه د بوک 1 په نوم باندې غواړم چې هغه فایل خلاص کړم نو راځم په چش باندې کلیک کوم اوپن کله مې اوپن باندې کلیک وکړو دلته هغه فایل ورته انتخاب کړئ فرض کړئ ډیسکټاپ باندې چا په نوم باندې ده بوک 1 دلته اوپن باندې کلیک کوم ډایرکټ په ماته هغه فایل خلاص بیا هغه خبرې دي کچې ته زغوانه چې دا فایل یوازې د لوستلو لپاره خلاص کما نو هغه بوک 1 فایل انتخابون د اعلان او انتخابونه چې لیکل دي ریډ اون یعنی دا معنی چې دا فایل خلاصون خو یوازې څه شي لپاره د لوستلو لپاره فایل موږ ته خلاص خو یوازې څه شي لپاره به بیا هغه څه د تغیر کراول موږ ګورې چې په امکان نشته ځکه اول ما ته ریډ اون خلاص کړی دا خو خبره باندې ها دې نو ورسته بیا راځم اوپن از کاپی ګورئ دلته مثلا د عمر په نوم باندې ما سره څو فایلونه دي یو فایل ده کنه دا ته غواړې چې دغه فایل خلاص کړې خو د کاپي په شکل باندې څه ډول خلاصوي ګورم مثلا اکسل ته راځم بیا راځم ورته وایم چې اوپن از کاپي اوپن باندې کلیک کوم راځم په دې ځای کې ډیسکټاپ ته په ډیسکټاپ باندې یو فایل ورته انتخابوم مثلا عمر په کوم ډول خلاص کړه از کاپي د کاپي په شکل کله چې کلیک وکم دا ګوره بر افسر کې چا ولیکل کاپي که مثلا تاسو تغیر راولئ په کاپي کې راځي او کوم ډیلیټ کوئ کله او تغیر وي کله سیو کې دا ګوره دینه په کمپیوټر ډایرکټ یو کاپي استګي وي نه هغه ستې فایل مو په خپل ځای باندې پاتې شول کوم تغیرات تاسو راوستل هغه چیرته راغلل د دوه کاپي کې راغلل ځکه ته اول کې ورته ویل چې اوپن از کاپي خو شې دی باندې بل څه در سره اوپن ان براوزر مخکې تر دې نه تاسو دې باندې کار وکړئ اول چې پیژنئ براوزر وپیژنئ براوزر مو پیژنئ براوزر تاسو پیژنئ ورته نه دا وایي څنګه براوزر موږ تاسو انټرنیټ کې څه شامل لرو انټرنیټ کې سیده یو سرور وي او بل کلاینټ وي ګوره مثلا زه فیسبوک را خلاصوم چې را خلاصوم فیسبوک کله چې زه فیسبوک را خلاصوم دا فیسبوک چې زه را خلاصوم دا خو یو ځای کې خامخا په یو کمپیوټر باندې پروت دی سرور باندې هماغه کمپیوټر چې دا فیسبوک په پروت دی کمپیوټر ته څه کېږي سرور اوس دایما غوښتنه به د سرور ته څوک ورلې چې ماته فیسبوک را خلاص کړه دا د چا وظیفه دی براوزر وظیفه ده یعنی دا معنی د کلاینټ او د سرور تر مابین براوزر چې دا یو ترجمان ده چې دا ترجمان یا بل څه لاندې وایي د انټرنیټ او د یوزر تر مابین کلاینټ ده هغه د براوزر دا یو ترجمان ده مثلا براوزر یې داسې یو سافټویر ده چې زه کولی شم دغه په مرسته د نړۍ د هر پوینټ نه ویب سایټ څنګه کوم راوړم مثلا که زه غواړم چې کوم شی خلاص کړم د براوزر باندې کلیک کوم پاتې مثال کوم ویب سایټ په کار لکه یاهو ویب سایټ ده کولای شم دلته راشم دی باندې کلیک وکړم www.yahoo.com مثلا www.facebook.com facebook.com دا مې صورت ولیکلو سنټر یې کوم که په هر ځای کې فیسبوک کې ماته یې راوړي چې دا دې ته څه ویل کېږي دې شکل ته براوزر ویل کېږي دا څه ده براوزر ده او براوزر چې دا بیا ډېر مختلف قسمونه لري یو ډول نه ده مثلا یو ډول یې ده موزیلا فایرفاکس ده موزیلا فایرفاکس ده بل څه ده انټرنیټ ایکسپلورر ده صحیح ده او یعنی یو بل څه ده نیټسکیپ ده نیټسکیپ بل څه ده نیویګیټر ده صحیح ده بل ډول یې ده ګوګل کروم ده دا باندې پوه شوئ دا ټول څه دي دا فایرفاکس هغه د څه ته براوزر دی یو بل ډول یې ده اوپیرا ده یو بل ډول یې ده اوپیرا مینی چې دا به موبایلونو لپاره ده دا یو نه ده دا چې لپاره ده
د موبایلونو لپاره دا د بر به کمپیوټر لپاره اوپیرا موزیلا فایرفوکس انټرنیټ ایکسپلورر دا دغه نت سکیپ نیویګیټر دا ټول څه دي براوزر دي مطلب که تاسو اړ یو دا استعمالولای شئ خو فقط توپیر دغه ده چې مثلا انټرنیټ ایکسپلورر چې دا لیک سلو د موزیلا به دغه نه څنګه ده تیز ده بس دا توپیرونه دي صحیح ده او دام په یاد سره ولري په براوزر باندې یوازې هغه لیکنه خلاصيږي چې هغه کوم فارمیټ ولري HTML فارمیټ ولري کوم فارمیټ HTML د چشم مخفف ده هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج دا د HTML څه ده مخفف ده یعنی HTML هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج دا یو خاصه ژبه ده چې د مرسته مونږ کولای شو ویب سایټونه جوړ کړو چې جوړ کوم ویب سایټ جوړ کوو اوس راځم زه یو لیکنه کوم بیا هغه په براوزر کې خلاصوم مثلا اول به تاسو څه وکړئ یو لیکنه به وکړئ سوري دا وګورم دا لیکنه شوه راځم چیرته فایل ته په فایل کې به چیرته راځم سیو مخکې تر دې نه زه دا لیکنه سیو کوم لاندې به ویب پیج انتخاب کوم چې به انتخاب کوم ویب پیج د دې په خاطر باندې دا HTML شکل ته واوړم اوس یې ډیسکټاپ باندې سیو کوم د چا په نوم باندې مثلا دی زاهد په نوم سیو یس یې کا کله دې دا سیو کړل اوس تاسو ډیسکټاپ ته راشئ دا ولې دغه لیکنه او دې لیکنې په مابین کې ډېر فرق ده ځکه دې ته پوینټر ورولې ویل کله چې مایکروسافټ اکسل ورکشیټ او کله چې دې ته پوینټر راوړل دې ته به ویل کله چې HTML ډاکومنت صحیح ده اوس ګورئ کلم چې زه دلته راشم اوپن ته مثلا اوپن باندې مې کلیک وکړلو کوم یو فایل خلاصوم فرض مثال دا فایل خلاصوم دا وګوره براوزر کار نه ورکوي ځکه دا HTML نه ده د لاندې وګوره دا سره څه لیکلي دي HTML کله دې باندې کلیک وکړم ګوره ډایرکټ براوزر فعال شو ما مخکې دا ولنه کلیک براوزر باندې یوازې هغه لیکنه دې رن کولو وړ ده چې هغه کوم فارمیټ ولري HTML نو اوپن براوزر باندې کلیک کوم بیا یس کوم کله مې دا یس کړلو دا ګوره دا لیکنه ماته چیرته خلاصي او بخښي براوزر کې خلاص نه شو فکر کوم دې براوزر کې څه مشکل شته تاسو کمپیوټر کې وګورئ ان شاء الله به خلاص شي صحیح ده د براوزر کې کومه مسله شته فعین به دې ته شو کې لکه څه ډول چې مثلا دا براوزر څنګه کېږي خلاصي په دې ځای کې به تاسو خلاص کړئ صحیح ده ها وی ګورئ بیا که مشکل بیا سبب بیا بل براوزر انسټالوم پیری کې به درته وایم صحیح ده ها بل څه در سره دې ځای نه ورسته اوپن ان پروټیکټ ویو کچېرته ته غواړئ دا لیکنه په داسې ډول باندې خلاص کړئ چې بیا کې تغیرات نه راځي نو کلیک کوم اوپن ان پروټیکټ ویو وګوره لیکنه به راته خلاصه شي خو دې کې به هیڅ ډول تغیرات نه راځي وګوره که زه څنګه کوشش کوم تغیر راولم تغیرات نه راځي بره وګورئ هر څه غیر فعاله دي صحیح ده کوم بیا غوښتل چې تغیر راولم کولای شم دلته راشم انیبل ایډیټینګ دې باندې کلیک کوم دا وګورئ اوس کولای شم دې کې څه راولم تغیر راولم بل کچېرته مثلا تاسو یو وخت لیکنه وکړئ بل وخت هغه لیکنه کوي نه خلاصيږي هغه کې حتما کوم مشکل رامنځته کیږي هغه ته لاجیکل ایرر وایي کیږي کوم ایرر ورته کیږي لاجیکل ایرر هغه د مطلب هغه کمپیوټر ویني خو موږ تاسو نه وینو یعنی لاجیک پروګرامینګ کې غلطي وي نو که تاسو غواړئ چې هغه لیکنه هم خلاصه کړئ او هم کومه غلطي وي چې هغه د اصلاح کړئ نو د چا نه استفاده کوم اوپن مثلا یو فایل انتخابوم دا فایل ورته مې اوپن ان ریپیر یعنی دا معنی چې دا فایل خلاصم کا او کومه غلطي وي چې هغه څنګه غلطه ریپیر یا کلیک وکړه ډایرکټ به هغه فایل کومه غلطي وي چې هغه به درته اصلاح کړي او به څنګه کې درته نو ورسته به درته خلاصم چې هغه غلطي درته شي کوم ډول غلطي کې رامنځته شي خو دا ما مخکې درته وځي دا کومه غلطي وي لاجیکل ایرر لکه وایرس تاسو ستاسو باندې وینئ نه یو ډول غلطي خو ده پوه شو دې باندې بل شو پریویس ورژن دا کار کوي مثلا تاسو یو فایل ولیکلو اول کې دا فایل مې ولیکلو بیا مې سیو کړلو فرض په ډیسکټاپ باندې مې سیو کړلو بوک 2 په نوم سیو شول را سره اوس دوه ور مې لیکنه کوله په دې ځای کې خو دا مې سیو نه کړل همدغسې کمپیوټر څنګه شو بند شو دا لیکنه خو نه دې سیو شوې بیا که تاسو چېرته غواړئ چې د دې فایل هغه اخرنی ورژن وګورئ نو بیا به راشئ چېرته اوپن ته په اوپن کې به درته ورته ووایي چې مثلا د چا په نوم هغه فایل بوک 2 ورته انتخاب وکړئ شو پریویس ورژن یعنې دا معنی چې وروستنی ورژن یې راته شو که کوم یې سیو کړی نه ده کلیک پرې وکړئ هغه ورژن به تاسو ته دې ځای کې شو خو دا هغه وخت کې رامنځته کېږي کله چې تاسو سیو نه کړئ او دغسې بجلي مثلا کټ شي یا کمپیوټر مو د کومې وجې نه بند شي دا به انشاءالله دلته مخکې په دې ځای کې بیا صحیح وپېژنئ کله چې تاسو هغه ته راشئ انفو کې ده بلکل نیو ته راشئ په نیو کې دلته لاندې په دې ځای کې به بیا وپېژنئ لکه مثلا دلته اوس وګورئ داسې فایلونه وي چې مثلا هغه ما هغه کړي نه وي سیو کړي مې نه او کمپیوټر مې همدغسې بند شوی یا مثلا د وایرس د وجې نه یا د بجلۍ د وجې نه یا کومې بلې وجې نه بند شوی هغه فایلونه بیا په دې ځای کې راځي سبا بله ورځ ګورو دلته به ډېر فایلونه راغلي صحیح ده خیر دلته بیا په تفصیل باندې کیسې کوو بل کلوز د کلوز په واسطه باندې یوازې دا بوک څنګه کېږي بندېږي مکمل پروګرام نه بندېږي د کلوز او د اگزیټ په مابین کې فرق هم همدغه ده چې د کلوز په مابین باندې یوازې دغه بوک نه ده ده فعاله بوک چې کوم وي دا بندېږي او د اگزیټ په واسطه باندې د مکمل پروګرام څنګه کېږي بس ده مشکل خو نه کې لرئ
ها